ملګرو شراغلاست، په تیر درس کې موږ تاسې فرګمنټیشن وویلې. نن موږ تاسې څنګه وایو چې که زموږ په هارډ ډیسک کې فرګمنټیشنز موجود وي، هغه فرګمنټیشن څنګه له منځه وړلی شو. موږ تاسې راځو خپل یو ډرایو ته، د مثال په ډول سی ډرایو ته. په سی ډرایو باندې موږ ښه کلیک کوو، راځو پراپرټیز ته، او بیا دلته موږ ټولز کې دلته اپټمایز ان ڈی فرګمنٹ ڈرائیو. فرګمنټیشن خو موږ ویل، کله چې موږ فرګمنټیشن له منځه وړو دې حالت ته ڈی فرګمنټیشن ویل کیږي. نو موږ به په اپټمایز باندې کلیک وکړو. په اپټمایز باندې چې موږ کلیک وکړو، موږ ته به ووایي یس. ګورئ دلته یو کوچنی سافټویر دی د ڈی فرګلر په نوم باندې. د څه په نوم باندې دی دا سافټویر؟ دا سافټویر دی د ڈی فرګلر په نوم باندې. دا سافټویر څه نومیږي؟ ڈی فرګلر نومیږي. د دې سافټویر څخه موږ تاسې ډیره زیاته ګټه اخیستلی شو. د دې سافټویر په واسطه باندې موږ تاسې خپل په دغه هارډ ډیسک کې چې زموږ تاسې کوم فرګمنټیشن را پیدا شي، هغه فرګمنټیشن موږ د دې په واسطه باندې څنګه کولی شو له منځه وړلی شو. دې سافټویر ته ڈی فرګلر ویل کیږي. ګوره دې ساحه کې نوم دی. په نارمل حالت کې ڈی فرګلر په ونډوز کې نه وي انسټال، دا موږ را ډاونلوډوو. هغه زده کوونکي چې موږ سره په حضوري سمفونو کې دي، هغوی ټولو ته موږ دا کاپي کړی دی، ورکړی مو دی ورته په فلش کې. او هغه زده کوونکي چې موږ سره د واټساپ د ګروپ د لارې نه زده کړه کوي، که چیرې تاسو دا ویډیو اوري، تاسو ته خبر شوی، موږ ته ووایي چې موږ درته په واټساپ ګروپونو کې دا څنګه کو پیسټ کو، تاسو دا څنګه کې استفاده ورنه وکړئ. او که چیرې نوي تقسیم اوقات مطابق زموږ اداره تاسو ته هغه څنګه کوي په واټساپ ګروپونو کې تاسو سره شریکوي. ڈی فرګلر یو کوچنی سافټویر دی، خو ډېر انتهایی بهترین سافټویر دی. د دې سافټویر په واسطه باندې موږ ډېر په اسانۍ سره کولی شو خپل هارډ ډیسک ڈی فرګمنٹ کو. تاسو وګورئ کله چې ڈی فرګلر خلاص شي، ټول ډرایوونه، هغه ډرایوونه چې زموږ په کمپیوټر کې دي، هغه ټول دلته څنګه کیږي؟ لیست کیږي. په دې ساحه کې د هغوی کپاسیټي یوزډ څومره استفاده شوې ده، فری سپیس څومره دی، څومره فرګمنټیشن لري، دا ټول معلومات دلته څنګه وي؟ پراته وي. موږ تاسې که هارډ ډرایو باندې کلیک وکړو، فرزن سی ډرایو، لاندې د دې مکمل مشخصات یا پراپرټیز موږ ته ښیي په ګرافیکي ډول باندې. یو بهتره خبره ده. نارمل ملګرو یو خبره یاد لرئ، په سی ډرایو کې فرګمنټیشن ډیر پیدا کیږي، یا اکثره وخت بیټ سیکټرز چې پیدا کیږي هغه په سی ډرایو کې پیدا کیږي، ځکه زموږ او ستاسې ونډوز په سی ډرایو کې وي. مشکلات هم اول سی ډرایو څنګه کوي ګالي. نو سی ډرایو ته موږ راځو، په دې باندې ډیفرګمنٹ ډیفرګلر چلوو. بیا په ټولو ډرایوونو باندې هم دا ډول دی، هم په ڈی ډرایو باندې، هم په ای ډرایو باندې، هم په جی ډرایو باندې، په ټولو ډرایوونو باندې په یو قسم باندې دا پروسه څنګه کیږي عملی کیږي. موږ که سی ډرایو باندې کلیک وکړو، نو بیا دلته کوم ځای باندې کلیک کوو؟ راځو انالایز ته. کله چې موږ په انالایز باندې کلیک وکړو، موږ ته وایي چې تاسو ریسایکل بین کې هم 192 MB ډیټا لرئ، هغه څنګه کوي؟ ختمه کوي. نو موږ به په یس باندې کلیک وکړو. ملګرو ریسایکل بین په اړه باندې زه فکر کوم تر اوسه مې ویډیو نه ده جوړه کړې، یو مکمله ویډیو انشاءالله د ریسایکل بین په اړه تاسو ته تیاروم. صحیح ده. دې نه وروسته موږ یس باندې کلیک کوو. اوس زموږ استاسې دا ډرایو څنګه کیږي انالایز کیږي، د ڈی فرګلر د خوا څخه کتل کیږي چې آیا په دې کې خو به فرګمنټیشنز نه وي موجود. که چیرته فرګمنټیشنز موجود وي، نو اوس موږ ته څنګه کوي؟ معلومات راکوي. 6% دا څنګه شوه دی تر اوسه انالایز شو، 12% 15%. ډېر په تیزۍ سره دا څنګه کیږي انالایز کیږي، او موږ ته به انشاءالله ډېر په تیزۍ سره معلومات راکول شي. یوه خبره موږ او تاسې باید په یاد ولرو، په تیرو درسونو کې چې موږ او تاسې وویلې د ایرر چیکینګ، همدارنګه د هغې نه په مخکې درسونو کې چې موږ او تاسې کوم عارضي فایلونه چې کوم دي هغه موږ ډیلیټ کول، چې ویل ټمپرری فایلز ډیلیشن، او همدارنګه د ڈی فرګمنټیشن، دا پروسې ملګرو موږ او تاسې باید همیشه په خپلو ڈرایوونو باندې یا په خپل هارډ ډیسک باندې څنګه کو وچلو، ځکه د دې چلول ډیر زیات مهم دی او موږ تاسو سره ډیر زیاته همکاري کوي. دلته تاسو وګورئ څه پېښ شول. 15% زما په سی ډرایو کې فرګمنټیشنز موجود دي. 100% 15% چې دا نهایتا زیات دی. 15% دا دی په دې کې فرګمنټیشنز موجود دي. دلته موږ ته د خپل ډرایو حالت راکوي، دغه سور رنگ باندې چې تاسو وینئ دا څنګه دي فرګمنټیشنز دا رامنځته شوي دي، چې دا بیا موږ وایو اوس چې څنګه له منځه وړو. دلته تاسو وګورئ زموږ
دې ساحې ته باید ډېر زیات اهمیت ورکړو. انالایز ریزلټ، انالایز ریزلټ، لومړی 2253 فریګمنټډ فایلز، یعنی مکمل ډرایو که موږ تاسو وګورو، زموږ مکمل ډرایو 70 جی بی دی، په دې کې 450 جی بی استعمال دی. په دې 450 جی بی کې 2.9 جی بی دا څنګه دي؟ دا فریګمنټډ دي، یعنی دا فایلونه د فریګمنټیشن باعث ګرځېدلي دي، فریګمنټ شوي دي. او د دې فایلونو، دغه 2253 فایلونو چې فریګمنټیشن یې رامنځته کړی، څومره فریګمنټس یې رامنځته کړي دي؟ 9094 فریګمنټس، چې ټول 15% د هارډ ډسک کېږي. دا څنګه شوي دي؟ د دوی په وجه باندې پیدا شوي دي. او که فیصدي ته واړوې 15% دی، یعنی ګورې دې خبرې ته ډېر زیات دقیق اوسېږئ. 2253 فایلونه چې دي، مطلب دا فریګمنټ شوي دي، څه یو ځای کې ثبت شوي، څه بل ځای کې ثبت شوي دي، ګډ وډ پراته دي. او دوی 9094 ټوټل فریګمنټس څنګه کړي دي؟ رامنځته کړي دي. د دې له منځه وړلو دپاره موږ دوه آپشن لرو. لومړی آپشن دا دی چې تاسو مستقیم راشئ په ډیفریک باندې کلیک وکړئ، ځکه د سی ډرایو انالایزیشن خو پوره شو، مطلب انالایز شول چې 15% موږ څه شی لرو، 15% موږ فریګمنټیشن لرو. نو اوس ډایرکټ موږ په ډیفریک باندې کلیک کوو، ډیفریګمنټیشن پروسس به شروع شي. دلته یو څه وخت نیسي، یو 10 دقیقې، 15 دقیقې، نیم ساعت نیسي. موږ دا څنګه کوو؟ سټاپ کوو، بیا زه راځم سی ډرایو ته، انالایز کوم د سره، تر څو زموږ استاسې دغه پریکټیس په سم ډول باندې مخته لاړ شي، چې موږ تاسې وګورو څنګه کولای شو فریګمنټیشن که زموږ په ډرایو کې پیدا شي هغه له منځه یوسو. ګوره یادواري کوم په دوه طریقو. لومړی موږ چې کله یو ډرایو کې فریګمنټس پیدا کړو، ډیفریک باندې کلیک کوو، په دې طریقه باندې له منځه وړو. دومه طریقه اوس وایو چې هر فایل که موږ بیل بیل کتل غواړو، لکه د مثال په ډول کوم فایلونه دي چې د هغې په وجه باندې په سی ډرایو کې 15% فریګمنټیشن پیدا شوی دی، دغه فایلونه موږ او تاسې که کتل غواړو، آی ایم وت یو انشاءالله. دا اوس د 15 زر زر دا پوره شي، تاسو ته به انشاءالله ډېر په دقیق ډول باندې در وښیو. هماغه 15% فریګمنټس دي. او ګوره اوس دلته د 8515 فریګمنټس باعث وګرځېد، ځکه هلته ما په سټاپ باندې کلیک وکړ، د هغې په وجه باندې هم ګوره دومره فریګمنټس څنګه شول، را پیدا شوه. نو سی ډرایو کې عمومي طریقه دا ده چې ډیفریک باندې کلیک کوو، دا به څنګه شي؟ ډیفریک به شي. او که نوې فایل لیست ته راشئ، وګورئ کوم فایلونه د دې فریګمنټس باعث شوي دي. دا 8000 څومره فریګمنټس چې موږ ویل، هغه فایلونه ټول دلته لیست دي. هر فایل باندې تاسو کلیک کوئ، په دې د دې دا فایل چې دی 856 فریګمنټس د دې په وجه پیدا شوي دي. ټول فریګمنټس دلته موږ ته څنګه کوي؟ راښایي په دې سرو کرښو باندې. همداسې که موږ لاندې راځو، ټول فایلونه دلته موجود دي. فرضاً دا یو فایل دی، د دې د وجه نه 8 فریګمنټس پیدا شوي دي. که دا موږ له منځه وړو، نو همدا فایل انتخابوو، دلته ډیفریک هایلایټډ باندې کلیک کوو. په دې چې موږ کلیک وکړو، تاسو وګورئ یو څه وخت وروسته به دلته اوس ډیفریګمنټ 0%، اکثره وخت ځینې فایلونه چې کوچنی وي دا ډایرکټ هغه ډیفریګمنټ فریګمنټیشن یې څنګه که له منځه یوړو. دې فایل باندې کلیک کوو، دغه سره رنګ کرښو باندې چې تاسو وینئ فریګمنټیشن دي، ډیفریګ هایلایټډ، اوس ورته وګورئ دا به هم څنګه کې له منځه یوسي. نو داسې موږ هم کولای شو. او که نه وي، موږ او تاسې سی ډرایو کې چې کله انالایز باندې کلیک وکړو، ډایرکټ موږ او تاسې د هغې لارې نه پر ډیفریګ باندې کلیک کوو، دا ډرایو مکمل څنګه شي؟ ډیفریک به شي.